کابل بازانو په ډیر ستونزو او مشکلاتو ځانونه 109 منډو ته ورسو. 140 منډې هدف دی او د سیخکاری چې د شاپور لخوا د لومړي بالینګ پریکړه تر اوسه سمه ثابته شوې. بله بسم الله. همداسې وه، نن ډیره په زړه پورې لوبه مس عینک وکړله، هدف یې ډیر کم کیښوله خپل ځان ته، او زه فکر کوم چې نننۍ ورځې د ورځې د کریډیت دولت ځدران ته باید ورنکړو. دولت ځدران نن ثابته کړه چې کلاس او تجربه بیل شوي. نن یې په فاینل غونډې لوبه کې په لومړي اوور کې دوه پیاوړې ویکټې واخیستې. دی به خپل راوغواړو ته سره به راځي چې دولت ځدران راوغواړو چې د نن هغه مهمې ویکټ یې ترلاسه کړلې. ګربز یې د میدانه اوت کړله، او همدارنګه نورعلي هم په د بالې ورته چې څنګه ورواړتېږله دستي بېچاره یې ولېږله پاویلیان ته. د نننۍ ورځې لوبې پاک روان دی، ماته وي اول خو مبارک شه د ټولې ویکټ هم چې ترلاسه کړلې. مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې زه شکر باسم په دغه لوبه او چې ما پرفارمنس وکړ، او بل مونږ دې سره یو پریکټس لوبه هم کړې وه او د راوند دوه میچونه هم کړي وو، نو ډېر ورسره مخته شوي وو. نو ما کوشش دا خو د مونږ ټارګټ دا خو چې اوپننګ دی پارتنرشپ مات کو او زه کامیاب شوم. بله، په دې پلیرانو باندې فکر کوم چې ډېر پریکټس کړای دی، ډېرې زیاتې ویکټ هم نن ترلاسه کړلې، او په نورو مخکې نه یو لوبو کې هم ډېرې ویکټ هم ترلاسه کړې. 5 ویکټ مخکې هم د پیوان لوبه کې ترلاسه کړلې، چې هغه ستا عکسونه ټولو سوشل میډیا کې چې د الله نه دې شکر استلای وه، نو ډېر په زړه پورې وي. او مننه. زه ټولو زیاته مینهوال نه مننه کوم چې ماته یې دواګانې وکړې، او بس ما خپل سمپل کوم کوچینګ او کیپټن ماته پلاننګ راکړ، او بیا پلاننګ سره ما بالینګ وکړو، نو الله پاک عزت راکړو. دغه وروستي شیبو کې چې شاپور ځدران لږ نږدې ودرېږي، شاپور ځدران ستونزه ورته پیدا شوله، فکر کوم د ګرمۍ وجه وه. د دې دغه فکر کوم دوه بالونه پاتې، درې باله پاتې چې تاسو راغلی، غوره به نه وه چې تاسو خپل پوره ورکړی وای، بل بالر هم راوستی وای د هغې په ځای؟ نه، مونږ دا ټول مشوره سره شهزاد محمدي ماته مشوره راکړه، او مونږ خپل ماس کې ډیسکس کوو چې انشاءالله چې ته دا درې بالونه ښه وشي. څنګه آلریډي هغه بیټسمن تاسو وګورئ، شاپور نه دوه شپږیزې او څلوریزه والی وه، نو ما هغه وشو چې ما ویکټ هم ترلاسه کړه، او ما دوه بالونه کې یو رنز ورکو. نو دا بیا مونږ سره هغه چینامین و، نو انشاءالله مونږ آمده وو. چې دولت درته وایي چې د شاپور صحت اوس څنګه دی؟ الحمدلله ښه ده، لږ مشکلات و ورته، او انشاءالله اوس مو هلته بیرون کې امبولانس ولیدله. آیا دی په لوبه کې به وي که نه، چېرته بوتله؟ او بالکل، شاپور یو فایټر ده، انشاءالله دی به بیرته راځي، انشاءالله او لوبه به کوي. ستاسو لوبډله کې نن مونږ ولیدل چې شهزاد هم ځانو خود چې فایټر دی، سره دی چې جوړ نو سهار فکر کوم، خو بیا وروسته لوبې ته راغی، بیټنګ ته به هم راځي. معلومات لرئ تاسو؟ که تاسو وګورئ سینیر او جونیر چې چاته ولا کیږي عدل ته ثابت کیږي. سینیر خپل ځان خی کنه چې زه سینیر یم. افورت یو کو شهزاد محمدی د پوزن وینر روانه وا، نو زه ډېر زیات خوشاله یم چې دا افورت وکړو. شاپور دغه سه زم لګ مشکلات بلارو، خو مونږ دا اخري میچ او مونږ فایټ وکړو. خو زه به یو خبر ته وکم د جونیر په حساب باندې. جونیر دی وای چې سینیر ډېر فایټس کوي، فایټرز دي، خو همدغه جونیر ګوره 2000 تاسو شکست درکړل مخکې. نه خیر، دا د دې نه زده کوي کنه، اخري دا میچ دا ان شاء الله دا به مونږ ګټو. دا ویکټ خو تاسو په هر ډول اخلي، د تیز بالر په صفت ال بي دبليو او کیچ اوټ، خو دا کله چې ویکټ لګیږي بول کوي بیټسمن، او دا ویکټ هم تاویږي را تاوی، د دې خوند لږ ډیر نه خامخا زیات خوند کی. دا کچونه ډیر هم ترلاسه کړل، ما چې سکور بورډ ته کتل دولت ځدران 15 کچونه اخیستي وو، او ټولې ویکټ یې پکې اخیستې وې. نو د څومره خوند ونه اخلي دغه بال هم چې بس اسمان ته بیت دوباره وولیا، دا خوند درکوي؟ بلکل. ول نه مونږ خوند اخلو د فیلډنګ نه، او د بولینګ نه، او د بیټنګ نه، ټول نه خوند اخلو. نو کوشش کوو چې چیرته زیات بول زی هلته مونږ خپله لاړ شو. د یو ډراپ کیچ پرتا چې هغه هم ډېر ګران دوی ته تمام شو، نو ټول کیچونه دا ځل ونیول، رن اوټ یې وکړو. نو ډېره مننه دولت ځدران په دې هیله چې په بیټنګ هم ستاسو ټیم ښه وځلیږي. تاسو نه مننه. مننه ډېره زیاته مننه. خا اوس به د کابل بازانو د بیټینګ په اړه خبرې وکړو. څه فکر کوئ؟ د مس عینک په بیټینګ کابل بازان خوک زما هم دغه خبره کوم. دوی د کوم بیټینګ چې د کابل بازانو نن ترلاسه کړله، هدف ډېر ټیټ و. څه فکر کوئ چې دغه لکه موږ تاسو